ژوندون تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه مینا احترامات او درناوی میومنه ستړي مشه په خیر راغلی ډیر مننه چې د هیلو بند خپرونه ګوري بیا هم د هیلو بند خپرونه کې نن یو اتل معلول در پیژنم هیله دا خپرونه به تر پای شي بو پوري د نورو خپرونو په شان وګوري او د رادیو څخه به واوري نو مننه د سهارګل سره پات شي سهارګل هم له تاسو سره ده د یو اتل معلول سره مننه چې ملتیا مو کوي عبدالبصیر بریالی عبدالبصیر بریالی د عبدالمنان بریالی زوی په کال 1912 په کندوز ولایت کې په یوه روشن فکره او متدینه کورنۍ کې زیږیدلی دی د لیسې دورې په کال 1990 کې د شیرخان په عالی لیسه کې بشپړه کړه د لیسې له فراغت وروسته عبدالبصیر بریالی کابل ته راغی دوه کلن زده کړې په 12مه ناحیه احمد شاه بابا مینه کې د کمپیوټر ساینس په برخه کې ترسره کړې عبدالبصیر بریالی په ډیر زحمت او زیار سره خپل تحصیل ته ادامه ورکړه د اقتصاد پرشته کې په کابل کې د مریم پوهنتون کې لیسانس ترلاسه کړ او وروسته یې په آنلاین توګه د ټولنیزو چارو په مدیریت کې د امریکا د یوتا له پوهنتونه تر ماسترۍ پورې زده کړې وکړې نوموړی په پښتو دری انګلیسي او اردو ژبو حاکمیت لري او د 1990 کال په وروستیو کې نوموړی د ښه استعداد په درلودلو سره د سره صلیب نړیوالې کمیټې په اورتوپیدي څانګه کې د معلولینو لپاره په مقدسه دنده د استاد په توګه وګمارل شو او 15 کاله په همدې دنده کې په اخلاصمند توګه پاتې شو او خدمت یې وکړ وروسته له هغې عبدالبصیر بریالی په 1996 کال په اوایلو کې د اصلاحات ادارې د آزاد رقابت له لارې برخه واخیسته او د برقي تذکرو د ویش پروګرام ته کامیاب شو او د همدې کال په وروستیو کې د وړتیا له مخې د ثبت احوال نفوذ د ادارې لخوا د وی آی پی ټیم د مشر کارکوونکي په توګه په دنده وګمارل شو او لومړنی کس عبدالبصیر بریالی و چې د رئیس جمهور او هغه د کورنۍ د نوم په ثبتولو یې د برقي یا الکترونیکي تذکرو د ویش پروګرام په افغانستان کې پیل شو ښاغلی عبدالبصیر بریالی د 40 کلن پراپلیجیک معلولیت په درلودلو سره سره یو ځانګړی فعال علمي او اکاډمیک شخصیت دی او د کامیابۍ یوازینی لامل یې محترمه درنه کورنۍ ده بصیر ورور په خیر راغلی ستړی مش سلامت سګی ژوندې اوس تاسو هم په خیر راغلی سلامت ښه مننه نو بصیر جانه ژوند مبارزه ده وای چې هلته انسان یو بریا ته رسیږي چې هغه د ډیرو کړونو زحمتونو مشکلاتو نه تیر شو راشه د خپل ژوند کیسه راته وکړه څنګه معلولیت لري ولی معلول شوي او څومره مبارزه دي د معلولیت سره وکړه بیا هم ټول ستړی مسئ د ژوندون تلویزیون ټولو محترمو لیدونکو او کارکوونکو ته د سلامونه ورسیږي زه تقریبا 15 کاله مخکې د کندوز ولایت کې یو په جنگ کې چې یو زون باندې جنگ و یو رستې باندې هلته هوایي مرمۍ په ما باندې ولګېدله او پراپلجیک یعنی ملا کې مې ولګېدله پښې مې فلج شوې او هغه نه وروسته نو بیا تر اوسه پورې همدې معلولیت سره لاسه ګریوان یو او خوشبختانه چې ما د خپلې کورنۍ د پلار د مور د خویندو ورونو پوره همکاري راسره وه چې تر اوسه پورې دې ځای ته رسېدلی یم جوړ خلکو ډېر زیات مشکلات لیدلي نو طبیعتاً معلولینو به هم خورا زیات مشکلات سره مخ ښه مننه تاسو به راته ووایئ نسبت هغو هیوادونو ته چې په نورو هیوادونو کې معلولیت شته معلولیت نه څوک خوندي نه شي پاتې کیدلی تاسو ته بهتره معلومه ده نسبت هغو هیوادونو ته افغانستان ته څه توپیر لري د معلولینو ژوند دا خو واضح خبره ده افغانستان یو جنګ ځپلی ملک ده او اکثریت خلک یې هم بې سواد دي نو په افغانستان کې یو معلول 100% معلولیت سره مخ 100% مشکلات سره د خپل کم کور کې چې دغه جان چې راوځي بیا ته هر ځای چې ځي د کې مشکلات دي امکانات د تحصیل او تنشته د مکتب او تنشته د کار او تنشته هیڅ څه مثلا صفر دي نو توفیر هم ده دنه بل غیر توفیر فکر نه کوم چې اوسېږي ځکه افغانستان هم شاته پاتې ملک ده هم جنځه پله ملک ده هم خلک اکثره بې سواد دي معلولین ته ژوند کول پکې خورا ډېر مشکل دي او کومنګه مثلا نور د سیو ملک سره مقایسه کول کې د افغانستان هم سایګان نو د سیسمک او اسمان مو توفیر پکې وی
خا لیدونکو خبره دا ده موږ وړاندې په دې خبرونه کې یادوري کړې ده معلولین شته اما ښه معلولین وړتیا لري اما دا دولت پورې اړه لري چې دوی څومره لاس ورکړی ده څومره نه ده ورکړی موږ تاسو خصوصي موسسات لرو همدغه شان دولت کې د معلولینو خپله فیصدي معلومه ده چې دوی ته هغه کاري زمینه برابره کړي را به شو بریالی ورور به راته ووایي څومره زمینه دوی ته د کار کولو برابره ده په افغانستان کې په افغانستان کې زمینه د کار د معلولینو لپاره اصلا نشته فیصدي نشته که وایو چې مثلا دولت نه ده برابره کړې دولت اصلا معلولین پیژني نه هسې یو خبر ده چې موږ معلولین ته دا کو دا شعار دی او د ورقو کاغذو کې لیکل شوي د میزو په سر پراته شیان دي نه یې هغه کومه فیصدي چې ته یې لغی ورکړې نه یې زمینه ورته د کار مساعد کړې په دولت کې که تاسو اکثرا معلولین وګورئ دولت له خوا نه هیچ چا نه دي حمایه کړې او نه هم حمایه شوي دي تر اوسه پورې که زه خپل مثال ورکړم چې نور معلولین زه پیژنم چې وظیفو کې دي دوی د کورنۍ له خوا نه شاته حمایه شوي دي نه د دولت له خوا نه زه شخصا د دولت تر اوسه کوم توقع نه لرم چې ما ته به دولت دا به وکړي یا به کومک یا دا وکړي خپله خپل پسې راوته یم کور راپسې ده کورنۍ راپسې ده او تر دې حده پورې راوته یم او کار کوم او فعالیت کوم ښه دا چې تاسو ویل چې دولت یا کار کړی یا په نشته حساب ده نه دی کړی څه کول په کار دي معلولینو ته یو څوک چې حق نه درکوي څه نه درکوي زمینه درته نه برابروي هغه د ستا د وړتیاو نه کار نه اخلي معلولینو ته څه کول په کار دي چې د خپل حق د کومو لارو نه وغواړي زه به داسې ووایم یو لنډ جمله کې به تاسو ته خلاصه کړم چې حق اخیستل کیږي ورکول کیږي نه هغه مشروع توګه د معلولین باید لاس یو کړي او خپل حق د دولت نه واخلي غیر له هغې په دولت کې داسې کړی دي چې اصلا معلولین نه پیژني او نه ورته احترام قایل دي تقریبا په ټولو ادارات کې ښه درنو نن راسه خبرونه کې عبدالبصیر بریالی ورور ده تاسو خبر یا اورئ درنو خبره ده چې دغه کار کول څنګه دي په ټولنه کې یا معلولین څنګه خلک ګوري نه داسې نه دي راځي بیلګي وګورو لکه همدغه معلول دا سره په مخس کې یو څه ور سره دي موږ تاسو ټول کار دی فکر نه اخلو موږ تاسو لاسونه جسمن وینو پخې وینو اما کار که موږ ترې اخلو د لاسونو خپونه هغه به مغز باندې اخلو ترې نن به بریالی ورور تاسو ګوره چې د ده هغه فکر په حال ده د هغه د تیارو نه ځان ویستی ده را به شو یوې بلې ستونزې ته دا چې په اوس وخت کې یوه خبره پیل شوې تاسو به هم ترې خبر وای وایي هغه معلولین چې هغه د جنګ په صحنه کې معلولین دي هغه د حقوقو مستحق دي هغه معلولین چې هغه مور ذاتي دي یا د مور لتنه دنیا ته همدغه شان معلول راغلي دي وایي هغه په دولت کې حق نه لري د ستاسو خپل نظر څه شی ده دا خبره څومره ښه ده څومره ښه نه ده دا خبر خو خلاف د اصول د انساني او بشري او اسلامي وګورو که افغانیت اصولو ته وګورو که نړیوالو اصولو حقوقو ته وګورو دا خو د سره سلفي سره په ټکر کې ده یعنی زه داسې یو معلول پیژنم چې پښې دواړه قطه دي د دنه یې هغه د معلولیت کومه کتابچه چې ده چې نه پوهېږم دوی ته څه فیصده حقوق ورکول دغه ته م اغېستې ده ورته ویلي چې ته په جنګ کې نه یې معلول شوی ته د موټر په ټکر کې معلول شوی تاسو ځان سره فکر وکړئ نو دا د معلولینو تر منځ څومره یو غټ توپیر جوړوي د دوی ژوند څومره پښو لاندې کوي دوی څومره ناامیده کوي چې تاسو معلول یې پښې پرې شوي دي او ته وایي ته معلول نه یې حقوق ته نه اخلي او هغه کور فامیل ورپسې ده عیل ورپسې ده دا به څنګه چلوږي نو دا خو زه وایم چې خلاف د بشري او خلاف د انساني یو عمل ده هر څوک چې کوي که دولت یې کوي که شخصي کسان یې کوي که هر اداره یې کوي همداسې دا یو حقیقت ده چې دا خلاف د اصولو خلاف انساني یو کار ده چې معلولینو حق اخیستل کیږي او تر پښو لاندې کیږي ښه په افغانستان کې بعضې وایي خصوصي موسسات دي همدغه شان نور هغه تجار دي چې هغه د معلولینو لپاره کار کوي کوم موسسات یې څنګه کار کوي څومره د دوی کار سم ده پر ځای ده تر کوم ځای پورې چې زه معلومات لرم او زه خپل عملا نور سره په تماس کوم یوازینی موسسه چې د زړه له کومې معلولینو سره یې همکاري کړې ده او تر اوسه یې کوي هغه د سره صلیب نړیواله کمیته ده او د اورتوپیدي څانګه ده چې د افغانستان په لوی ښارونو کې دوی سنټرونه لري مستقیما معلولین سره په تماس کې دي دوی ته هر اړخیزه خدمات وړاندې کوي حتی دوی سره نقدي کومکونه هم کوي نور داسې خاص موسسات لکه سی سی ډي مثلا لکه د سویدان کمیته او داسې نور چې دي اورېدلې م دي چې دا داسې کار کوي خو تر کوم ځای پورې چې زما خپله لیدلې او نور معلولین ما اورېدلې او دوی
معلول تک مستقیم اندسه عمل ان مقصد بکنی لجدی معلولین ونی سی استخدامی کی کارو کی یا معلولین حمایت کی او پا دشار دل لحاظ ہے یا اس سے جوڑ کری دی او مارکیٹنگ زان تک کھڑے دو پا دی معنی فکر کوم چی پیسے رو باسی یا فنڈ رو باسی ارس چی دی خو سر سالی بنا بغیر چی صادقانه معلولین تک کار کری دست زمان ساز درست کنی نپی جان نمیدن بلی خواه بعضی معلولین دو معلولین نا یا شان گیله لری هغه وای چې بعضی معلولین ماشاءالله ښه وړتیا لري، ښه استعداد لري، په ښو بستونو باندې په ښو ځایونو کې کار کوي، اما د دوی په وسم وي خو معلول لپاره کار نه کوي. معلول څومره مسؤول ده د یو بل معلول ورور پاړوند؟ زه فکر کوم چې که چیرې یو معلول په یو ځای کې په داسې یو وظیفه باندې مقرر وي، یعنې دا صلاحیت ولري چې یو معلول مقررولی اوسي، نو دا حتما سوي معلول زی پی جانم په وزارت شاده معلولین کې په نور ځای کې مختلف بخشونه شته، او داسې معلول هم شته بالکل په دې کې شک نشته چې یو خارجي موسسې ته کار کوي، خو د معلول لپاره تر اوسه پورې داسې یو کار نه ده کړی چې د توجه وړ وي چې ده دا معلول ته کومه وکړه. او پاتې سو د تذکرو کې چې زه خپله کار کوم، نو کوم شی چې ماته مربوطېږي، نو اکثرا معلولین شاید ما د ژوندون تلویزیون له پردې نه وګوري، ما د خپل تر وسه پورې او نور معلولین چې ما سره یو ځای ما سره په دفتر کار کوي، دوی تر خپل آخري وسه پورې کوشش کړی چې معلولین ته مصدر د خدمت سي او دوی کارونه وکړي. نو دې کې شک نشته چې هر رقم کسان بر ځای کې وي، خو کوم ځای کې چې معلولین دي هغوی حتما معلولین لپاره کار کړی ده، زحمت ایستلی ده او خپل هغه کوشش کړی چې تر څو معلول ته یو خیر ورسیږي. په علمي برخې کې به ما ورته لږ سره تم شو، څومره زمینه ورته برابره ده په ښوونځیو کې همدغه شان په پوهنتونونو کې که نه ده برابره، څه ورته وشي معلولینو ته؟ تر کوم ځای پورې چې زه خپله عملا په جریان کې یم په خصوصي پوهنتونو کې او موسساتو کې علمي بخشو کې چې دي، زیاترو موسسو او پوهنتونو دا کوشش کړی چې معلولینو ته همکار واوسي، معلولین سره هغه زمینه ورته برابر کړي، معلولین ده چې دوی وکولی شي داسې دې موسسې ته او دلته لوړې زده کړې وکړي یا مکتبو ته راشي. خصوصي پوهنتونونه چې زه زیات داسې معلولین پیژنم چې دوی ته فری سکالرشپ ورکړی ده خصوصي پوهنتونو بدون د همکاري یا معرفي د وزارت د شهدو معلولینو نه یا د کوم بل مرجع نه، خپله اکثرا ځایو کې خپله پوهنتونونو خصوصي معلولین ته دا پیشنهاد کړی ده، یا کله چې معلولین ورغلي دي دوی بدون د فیسه جذب کړي دي او زمینه یې درسوالي ورته مسفید کړي دي. خو دې کې موږ نشو کولی چې ټول په مجموع کې وایو، بعضې داسې کړی ده په مجموع کې معلولین لپاره د لوړې سطحې زده کړې ته امکانات ډېر کم دي، حتی په دولتي پوهنتونونو کې خو اصلا نشته. زه دما د یو شاګرد ده چې ما ورته کمپیوټر ورته ورښودلی ده درس وویلی، هغه چې امتحان ورکړ په مکتب کې هغه د پولیتخنیک کې کمپیوټر ساینس ته هغه کامیابه شو، نو کله چې درې میاشتې ده هلته درس وویلې نورې پوهنتون پرېښود. نو چې زه خبر شوم هغه سره په تماس کوم چې تا ولې دا پوهنتون پرېښود، هغه ویلې چې موږ د ورځې درې یا څلور مضمونه لرو. نو زه مجبور وم چې ویلچر سره کله دویم منزل ته لاړ شم، کله لاندې هغه زیرزمیني ته کات شم، او کله بیرته د اول منزل ته راسم. نو دا د ورځې درې څلور وارې داسې کته پورته کېدل ماته ناشونی وه. نو ځکه دې خپل هغه پوهنتون پرېښود، یعنې دولتي کې داسې مشکل و. نو په مجموع کې معلولین لپاره د لوړو زده کړو موسساتو کې امکانات ډېر کم دي، فیصدي که ورته حساب کم فیصدي ده، بیا هم هغه خصوصي پوهنتونونه او موسسې د خیر ویسي یو اندازه نسبت دولتي د پوهنتونو ته زمینه مساعد کړي تر څو معلولین لاړ شي او هلته لوړې زده کړې وکړي. لیدونکو، تاسو د هیلو بڼ خپرونه د ژوندون له تلویزیون څخه ګورئ او د راډیو څخه یې اورئ، مننه. نو نن راسره د هیلو بڼ خپرونې میلمه عبدالبصیر بریالی ورور ده، له ده نه ډېره مننه، په خپلو چارو کې ورته بریالیتوب غواړو او لا بریالی هم ده. تاسو دغه ده یو علمي شخص یاستئ بریالی صاحب، خپله راته ووایه چې تاسو کله چې دغه تعلیم وکړ، تحصیل مو وکړ تر دولسمه تر پوهنتونه، په معلولیت کې مو وکړ که تاسو روغ وئ؟ ښه سوال هم وکړ. د ما تقریبا 15 کاله کېږي چې زه معلول یم. ما تر نهم صنفه پورې جوړ وم چې مکتب ویلو، هغه نه وروسته مې بیا د کورنۍ په پوره همکارۍ سره مکتب خلاص کړ په کندوز ولایت کې.
او هغه نه پس بیا راغلم کابل ته. کابل کې په دولسمه نه احمد شاه بابا مینه کې دلته دوه کلن ډیپلوم کمپیوټر ساینس کې واخیسته ترلاسه کړه. د نه وروسته مې بیا په سره صلیب کې مې وظیفه ونیوله. هلته د انګلیسي ژبې او د کمپیوټر ساینس استاد ومه. معلولین ته مې البته تدریس کوه اردو بیتی څانګه کې د سره صلیب نړیواله کمیټې. او هغه نه وروسته مې بیا خصوصي کوم پوهنځی چې ده پوهنتون چې ده مریم په نوم پوهنتون ده ماته فری سکالرشپ راکړه د ارزان قیمت په برانچ کې. او دلته بیا ما درس وویلې لیسانس اسناد مې واخیستل. او هغه نه وروسته مې بیا وظیفه ونیوله په الکترونیکي تذکیرو کې. بیا مې وروسته د هغه نه آنلاین درس شروع کړه ماستری په څانګه کې تقریبا د انګلیسي په نوم باندې سوشل کیس مینجمنت ورته وایي. په دې کې مې د امریکا په یوتا ایالت کې د یوتا پوهنتون هلته ما آنلاین درس وویلې تر ماستری تر کچې. متاسفانه که تاسو ته ووایم هغه آنلاین کوم درس ویل چې دي هغه په افغانستان کې دلته نه استعمالیږي، یعنې وزارت تحصیلات یې نه مني چې دا آنلاین دي. په هر صورت ما مکمل خپل تحصیلات پس له معلولیته کړي چې البته معلول شوی یم د هغې نه پس. او د خپل د کورنۍ په مکمل خصوصا د پلار مکمل حمایه باندې مې دا کار کړی ده. ښه، بریالی ورور د کور حمایه یا د کور سپورټ د خپل اولاد لپاره ډیر مهم وي. لکه تاسو د پلار جان یادوري وکړه، خدای درته ژوندۍ لري. نو ټول میندې او پلارونه باید د معلولو خویندو ورونو سره همکاري وکړي. راشه دا راته ووایه، یو معلول ته په ټولنه کې څنګه برخورد پکار ده؟ روغ کسان هم باید ښه برخورد دوی سره وکړي، مقابل لوری هم باید ښه اوسي. باید څنګه ټولنه کې ژوند وکړي؟ په یو کور کې یو معلول څنګه ژوند وکړي تر څوک ترې ازورده نه شي؟ ستاسو د سوال په ځواب کې باید ووایم، یو معلول هغه وخت کېدلی شي چې یو فعال کس ټولنې او خپل کورنۍ ته د مینې ډک کس اوسیږي. چې هغه اول دا خو چې باید زده کړې ولري، تعلیمات ولري، کوشش وکړي چې فعاله کس اوسي. څومره فعالیت چې دی وسي کېږي هغه دې وکړي په خپل کورنۍ کې، او کوشش دې وکړي چې خپل د کورنۍ نورو غړو ته هم چې دی وسي کېږي لاس ورکړي او هغوی سره همکاري وکړي اول. او په ټولنه کې معلولین د خپل د معلولیت نه سو استفاده نه کوي. چې دا ما شخصا زه خپله شاید ما چې مختلف ځای کې معلولین بعضې ټول نه کوي، ما بعضې ځای کې معلولین دي چې داسې یو کار وکړي چې بیا نور معلولین هم ورسره هغه خوا بدیږي او په ټولنه کې هغه خلکو برخورد کار ورانه یو بد فعل یو چا کړی وي بیا ټول معلولینو مقابل کې داسې یو عکس العمل د ټولنې لخوا نه کېږي. ځکه ټولنه د موږ متاسفانه وایم که له بده مرغه وایم چې اکثرا هغه علمي سطح ټیټه ده. نو هغه لپاره که یو معلول یو ځای کې ګوري چې وران کار وکړي یو بې ځای کار وکړي، نو فکر کوي دا بل معلول هم داسې یو کار کړی کوي. نو د هغه لپاره د خپل د معلولیت نه سو استفاده ونه کړي او کوشش دې وکړي چې یو فعاله کس اوسي. زحمت دې په ځان وکړي ځکه بې زحمته راحت نشته. تاسو د الکترونیکی تذکرو یادوري وکړه، دا ښه پروسه ده. باید د افغانستان ټول وګړي معلوم شي چې یوه تذکره لري، دوی لري، د کوم ځای ده، د کوم ځای نه ده. دا ښه خبره ده. نو تاسو دلته دې ځای ته د رقابت له لارې راغلئ، څنګه راغلئ او امتحان مو ورکړئ؟ امتحان څومره شفاف و؟ که په دې مورد راته وایي. ښه سوال وکړه. بلکل، زه د آزاد رقابت طریقه راغلم. د اصلاحات اداري چې کله په لومړي ځل په افغانستان کې په آزاد رقابت لپاره تقریبا 1502 نفرو ته د الکترونیکي تذکرو لپاره د وظیفې سیالۍ وړاندې کړلې. ما په هغه کې اشتراک وکړ او د کابل پوهنتون کې دا امتحان واخیستل سو. بلکل آزاد رقابت طریقه راغلی یم. پروسه یې شفافه وه 100%. هغه چا چې په ځان کې وړتیاوې درلودلې هغوی کامیاب سول راغلل. نور کوم داسې په واسطو باندې خلک په دې پروسه کې نه وو راغلي، د کوم ځای پورې چې ماته معلوم ده. ټول په
امتحان راغله آزاد رقابت او دی یو پوزیشن لپاره تقریبا شپته یا پنځه شپته نفرو اپلای کړی و چې بیا دا پنځه سو دنی نفره پکې ونی. ښه لیدونکو، امتحان ښه ده، انسان باید کوښښ وکړي چې هغه خپله وړتیا په کاغذ کې وازمي. ډېرې داسې کرسۍ یا چوکۍ لرو چې داسې خلکو ډکې کړي دي چې پرې حساب نه شي کېدی، کار هم ترې ګډوډ شي او کار هم سور نه نیسي. دا خبره هغو ته متوجه کیږي چې هغو بې ځایه ځای نیولی ده. راشه کار اهل کار ته وسپارو، هغه چا ته کار ورکړو چې هغه وړتیا لري، لکه زموږ دغه ورور. نو خوشحاله اوسئ. شخصي ژوند ته به راشو. ډېر خلک دا خبره کوي، وایي معلولین د واده سره څه، د بادشاهانو سره څه، هغه به هم وایي ازاري، دی به هم ازاري. که د کورني ژوند نه راته ووایي بچیان لري، واده مو کړی نه ده مو کړی، او که نور معلولین تاسې ګوري، دا خبره ښه ده چې روغې د دوی په مورید کوي یا نه. ما تر اوسه پورې واده نه ده کړی، مجرد یم، کور کې اوسېږم خپل فامیل سره. خو خلک چې څه وایي هغه به وایي، نو که نه د هر چا مقابل کوي. که یو څوک ښه کار هم وکړي خلک به پسې غږېږي، او که یو څوک خراب کار به وکړي هم خلک پسې غږېږي. د خلکو خولې موږ نه شو خندولی، که نه هر څوک خپل د مطابق د هغه فکر او مفکوره او پوهې به یو څه به وایي. نو شخصي ژوند کې فعلا تر اوسه پورې خپل کورنۍ مور پلار سره ژوند کوم، او راتلونکي ته امید خدای ته ده. لیدونکو وایي زده کول د هرې ژبې روا شوي، زده کول د هرې ژبې روا شوي، هیرول د خپلې ژبې نه روا دي. نو خپله ژبه مه هیروئ، خو ډېرې ژبې زده کړئ. تاسو په پیژندګلوۍ کې د بریالي ورور واورېدل، او تاسو ولیدل چې دی په اردو، انګلیسي، همداشان دري او پښتو باندې روانې خبرې کوي. نن به دی راته ووایي چې انګلیسي او همداشان اردو ژبه د نور خو زموږ خپلې ژبې دي. داسې معلولین پیژنې چې تالان دي، ته ترې متاثره یې؟ داسې که زه تاسو ته ووایم چې زه داسې یو معلول تر اوسه پورې نه پېژنم چې زه ته نه متاثره اوسېږم، په یا په علمي څانګه کې یا په ټولنیز څانګه کې یا هر څه کې چې وي. خو ما خپله کوشش کړی چې یو څه باید زده کړم، تر اوسه هم زده کوم، د نه وروسته هم زده کوم. او خوشبختانه چې د زده کولو، لیکلو او د مطالعې ډېر سخت شوقي یمه، که په هره ژبه وي، که په انګلیسي وي، که په اردو وي، چې مقصد همدا څلور پنځه ژبو کې وي، زه خپله شوقي یمه. خو تر اوسه پورې چا نه متاثر نه یم، خو ما یې ګټه لیدلې د زده کړې، د انګلیسي زده کړې، د اردو یا هر څه چې مې زده کړي، مطالعه مې کړې علمي څانګه کې، دا فکري قوت موږ ته رابخي. خصوصا یو معلول ته دا زمینه بسیدوي، یو دا وړتیا ورته ورکوي چې که هغه فزیکي نیمګړتیاوې یا فزیکي مشکل کې په نظر کې ونه نیسو، نو فکري لحاظه کولی شي په ډېرو لوړو لوړو سطحو کې خبرې وکړي، مخته لاړ شي، علمي بحث وکړي او استدلال وکړي، خپل د حقوق وغواړي او د نورو حقوق ته هم درناوی وکړي. او دا یوازینی شی، یوازینی کار چې معلولیت ته دا قوت ورکوي چې د معلولیت سره سره ودرېږي، مخته لاړ شي او ترقي او پیشرفت وکړي، نو هغه همدا مطالعه ده، زده کړه ده. که هر څوک په هر حالت کې وي، کوشش دې وکړي چې یو څه دې زده کړي، چې ځکه ژوند ورباندې ښه کېږي. خپله به هم ورسره کوي، کورنۍ به هم ورسره کوي، او ټولنې ته به هم یو څه وړاندې کوي اوسي. ښه، ما و تا دغه د الکترونیکي تذکرو خبره وکړه، ځکه هغه ځای کې ته کار کوي، افتخار خبره ده. څومره سهولت درته برابر ده همغه ځای؟ کوم مشکلو سره مخ یې چې باید یو معلول ته په همدغه شان شوبو کې دوی ته هغه نسبي هغه ژوند ښه برابر کړي، هغه کاري ساحه کې یو څه نسبت آرامه یې، که په دې مورد راته ووایي؟ خپل د کاري ساحې باره کې که ووایم، ما تاسو ته مخکې مې یادونه وکړه چې د افغانستان په هیڅ دولتي او خارجي اداره کې د معلولینو لپاره کاري ساحه برابره نه ده، امکانات نشته. دوه درې رازینې وي، هغه رازینو کې هم ویلچر نسیجېږي دی، څوک ورته هغه ساده یو رامپ نه جوړوي. نور لکه مثلا معلولینو لپاره تشناب ضرورت سو، دغه د ویلچر د کته پورته کېدلو د چه چې د ممانعت کېږي، د دا باید هغه مانع باید له منځه لاړ شي. دا په هیڅ اداره کې نه ده موجود. همدلته چې زه اوس کوم ځای کار کوم، دلته فقط ما ته د ادارې لخوا یو دانه رامپ جوړ شوی ده چې هغه هم په هیڅ وجه ستاندرد
په هیڅ قیمت فقط همداسې رازینه ایسته کړه، رازینه په ځای یو څه بند کړي چې دا رامد نه تنه چې دلته په دې اداره کې په ټولو دولتي اداراتو کې حتی په وزارت شهدا او معلنو کې هم د معلنو لپاره حتی ممانعتونه شته دي چې دوی نشي کړی یو خوا بلې خوا په کې په ساده توګه لاړ شي، باید یو دوه نفر ورسره وي چې دوی سره همکاري وکړي چې د خپل هغه مشکل پکې حل کړي. په الکترونیکي تذکرو کې چې د کوم ورځ زه راغلم تر اوسه پورې یوازنی زمینه سازي چې ما د کار لپاره سوي یو ګرام جوړ شوی ده، نور هیڅ هم نشته ده په نشتمنۍ حساب. ښه، لیدونکو دا د بریالي ورور د کار څخه راځئ وګورو، لاړ به شو چې دی څنګه کار کوي، هغه کمپیوټر تر شا یو معلول څنګه ښکاري. موږ دا خبره ډیره کړې ده چې معلولین د کار په ساحه کې که موږ وګورو نورو معلولینو باندې تاثیر کوي، خو هغه معلولین چې وی ګوري دغه معلول زه وایم چې که وړتیا لري حرکت یې وکړي، هسې نه یوازې چې تاسو د تلویزیون له سکرینه دا خپرونه ګورئ، یوازې اورئ ګورئ، که وړتیا لرئ په شرایطو برابر یې دا حکم وغواړئ او څه حرکت هم وکړئ. ډیر دروغو په تمه مه کینئ، ځکه چې روغ په خپل ځان دي، هغه د خپل مشکلات ورغاړي دي، نور سره بسوکی درځي چې د بریالي ورور هغه کاری سه وګورو بیر ترازو را سره. بیا هم خراغ لای تاسو د هیلو بڼ خبرونه د ژوندون تلویزیون څخه ګوره او د رادیو څخه اوري. درانو دوستانو، راغلو د عبدالبصیر بریالي ورور کاری ساحه ته. نن به د فعالیت په کاری ساحه کې وګورو. موږ وړاندې هم ویل دي د هیلو بڼ په خبرونه کې چې موږ اتلان معلولین لرو، خو که د دوی د وړتیاو نه کار واخیستل شي. نن همدغه اتل معلول ورور چې د تخلص نه معلومیږي چې بریالی ده، نن نه یوازې چې د معلول لپاره کار کوي بلکې ډیر خلک ورته ناست دي د کار لپاره چې روغ دي، د دوی کارونه ډیر په حوصله سرته رسوي. راځئ د ده کاري ساحه کې به د ده خبرې او د ده کار وګورو. راسره پات شه، ننداره یې کړئ. ښه، بریالی ورور بیا هم ښه راغلی. سلامت سي، تاسو هم ښه راغلی. خوشحاله اوسئ. لومړی خدا راته ووایه، دا د معلولین نه خلک وایي چې دا یو څه به حوصله کیږي کارونو ته، ته داسې ګڼې ګڼې شعبه کې یې، بیا حوصله کیږي خو نه انشاءالله. ګڼه ګڼه طبیعت زیات وي، خو موږ خپل په حوصله مندي سره خپل کار کوو، تر اوسه مو کړی انشاءالله، او حوصلې ته خیال کوو. ډیره مننه. نو درنو دوستانو، تاسو تصویر کې ګورئ، دا یې ماشاءالله نظافت وایي، د ایمان یوه برخه ده. معلولین په هره برخه کې پوره دي، اما خبره دا ده چې د دوی د وړتیاو نه کار واخیستل شي. معلولین داسې د کار په ساحه کې معلولین ورونه ښایسته ښکاري. زه وایم تاسو پاڅیږئ، کار کولی شئ، داسې مه وایئ چې موږ نشو کولی. دا معلول وګورئ، همدغه شان ستاسو په شان معلول ده، اما د وړتیا نه، د دې ټولنې د کار نه، د فعالیت نه تاسو ځانونه خبر کړئ چې انسان ژوند په ټولنه کې څه معنا. ښه، نو بریالی وروره، که د دې شعبې نه درانو لیدونکو ته ووایي تاسو کومې شعبې پورې مربوط یې، کوم کارونه مخته وړئ؟ سلامت اوسېږئ. زه د الکترونیکي تذکرو د احمدشاه بابا مېنې لومړی زون کې یم، او زما کاري ساحه چې ده، دا د ثبت نام ساحه ده. زه خپله سر تیم یا کنترول کیفیت مسؤول یم، د اول تیم د دې زون، او د ثبت نام چې کله خلاصیږي دلته بیا موږ د تذکرې پس له چک د تمام بخشونه بیا هغه موږ چاپ ته لیږو چې تذکرې بیا چاپ ته ځي. ښه، د ستاسو په نظر روغ خلک څومره حوصله لري چې دلته راځي؟ روغ خلک والا اکثریت کسان چې دي، لږ زره کې زیات کم حوصلهګي کوي، موږ ورسره مشکلاتو سره مخ یو، خصوصا ځوان طبقه چې دلته راځي نو بیا یوه دوه ورسره نه ویل کیږي، ځکه داسې کارونه هم شته چې مشکلات به وي، د هغې حل لپاره وخت نیسي. دوی فقط راځي او غواړي چې دقه او څو دقو کې باید کار خلاص شي او چې لاړ شي، چې داسې نه ده. او تذکرو سیستم داسې ده چې ویش لږ وخت اخلي او لږ حوصله به غواړي، بیا خلاصېږي انشاءالله. څه خاص مشکل پکې نشته دي ادارې لخوا نه. ښه، د ستاسو راتګ دې شعبې ته سخت نه ده؟ هغه کومه لاره چې ده کفایت کې مناسبه ده؟ داسې که 50-50 کو نو 50% مناسبه ده. ښه، بله خبره دا چې په کومو شرایطو باید هغه برابري چې څوک تذکره اخلي، الکترونیکي تذکره، کوم شرایط باید ولري؟ هر څوک چې افغان وي، د پلار مور او نیکه افغان وي، هغه کولی شي الکترونیکي تذکره واخلي، خو لږ بعضې هغه پروسیجر لري چې هغه مخته یوسي او تذکره اخیستی شي. کوم خاص مشکل پکې نشته. ښه، د ستاسو حاضري څو بجې ده؟ څو بجې راځئ، څو بجې بیرته د کاري ساحې نه ځئ؟ په اوسني وخت کې زه تاسو سره خبرې کوم، د موږ په دې زون کې دوه شفته مانی کار ده. شخصا زه د سبا یو بجو نه د غرمې ته یو بجو پورې کار کوم. ښه، څومره راضي د خپل کار نه؟ زه خپل کار نه 100% راضي یم، ځکه زه پکې
کولای سم چې ښه کار وکړم او یو ښه کلیدي ځای کې مزده د خدمت خپل خلکو لپاره او افغانانو لپاره اوسم. ښه، بله خبره دا، اوس تا معلولین ګوري، تا څومره سختۍ تیرې کړې دي چې تر دې ځایه را رسېدلی یې؟ والا چې دا څه وایم، ډېر زیات سختۍ مې واقعا تیرې کړي، ځکه د معلولینو لپاره امکانات په افغانستان په ټولو شرایطو کې صفر ده. زه تاسو ته وایم چې په ټولو شرایطو په ریاست جمهوري کې چې ما پکې کار وکړ، درې میاشتې هلته هم حتی یو رمپ د یو معلول لپاره نه و چې موږ په ولچار کې رمپ ته وخېژو. نور خو ټوله ساحه پرېږدي، که وزارتونه دي، که ټول ځای کې، امکانات د معلول لپاره صفر دي، صفر. ښه، درنو معلولینو، یا هغه څوک چې هغه روغ دي په راس کې دي په دې دولت کې کار کوي، معلول تاسو نه خیر نه غواړي، اما د دې هېواد دي کار کوي، هغه د کار مطابق دوی ته مکم هم ورکړی، هغه څه چې تاسو باندې حق لري هغه هم ورکړی. معلولین ګیله نه لري، خبره دا ده چې خپل حق غواړي سالم، لکه دغه ورور. ښه، نو تاسو دغه کومې پورمې لاس کې دي، دا د چا دي، کوم مراحلو نه تیرې شوي دي، څه کارې پاتې ده؟ دا فورمې چې دي زموږ د یو هېوادوال دي چې دا اول دا ثبتنام شوی ده آنلاین توګه، هغه نه پس چې کله موده پوره شوې ده، دا راغلی د تثبیت هویت لپاره. د تثبیت هویت نه چې خلاص شوي دي، وروسته د هغه ځای راجستریږي، چک کیږي، مکمل اسنادونه باید مکمل چک، د چک نه وروسته معرفي کیږي ثبتنام ته، ثبتنام بیا دلته شخصي معلومات سیستم ته رسیږي، هغه نه وروسته بیا بایومیتریک سیستم ته رسیږي، بیا د هغه نه وروسته تذکرې دلته زه چک کوم او بیا چاپ ته لیږم. ښه، یوه تذکره چې اخلي څومره وخت نیسي؟ که د شروع هغه کوم ورځ نه چې ثبتنام آنلاین کیږي د هغه ونیسو، زونونه متفاوت دي. په بعض زونو کې زر کیږي، بعض زونو کې ځنډ اخلي، ځکه بعض زونو کې چې بیروبار باندې زیات ده، لکه د ارزان قیمت یا د احمدشاه بامین لومړی زون د تذکرو چې ده په ده باندې بیروبار زیات ده، دلته یو اندازه وخت اخلي، شاید دوه هفتې درې هفتې. او دا خپله تذکره چې کله دچا موږ چاپ ته لیږو چې خلاص شو، په پنځه ورځو کې تذکره بهتر راځي. ښه، اوس د کوم اسناد چې تاسو سره لاس کې دي دا دې خلاص کړي یا کار پاتې ده؟ دا اوس خلاص دي، اوس زه په همدغه سنه کې تاسو سره غږېږم، زه دا چاپ ته لیږم، دا تذکره اوس چاپ ته لاړله، دا راتلونکي پنځه ورځو کې تذکره دا څوک چې چا ته مربوطېږي د هغه کوی سي د همدې زونه ترلاسه کړي. ښه، تاسو ته نور هم کار راغی، دا د څه شي کار ده؟ دا کوم کار چې اوس راغی، دا کار بایومیتریک هم خلاص شوی ده او شخصي معلومات هم سیستم ته داخل شوي دي. دا به زه اوس هر یو د فامیلی هر غړی جدا جدا چک کوم، ګورم به هغه نه وروسته بیا چاپ ته ولیږم، دا چاپ ته آماده دی چې بیا چاپ ته لاړ شي. ښه، نو درنو لیدونکو مننه، دا زموږ ورور اتل معلول ورور عبدالباسیر بریالی ورور و چې تاسو د ده کاري صحیح هغه کار ولیده، دته خلک ناست دي، نور به د خلکو نه مزایم کیږو، د دې لپاره چې خپل کار وکړي، هغه د هېوادوالو خدمت وکړي، ځکه کارونه به یې بند وي د خلکو هم. نو موږ وایو چې حرکت وکړئ، د دې نشم کلمه معلولینو نور د ځانه لرې کوي، تاسو کولی شئ، تاسو اتلان یې. مننه، راسره اوسئ، موږ هم له تاسو سره یو. لیدونکو، د عبدالباسیر بریالی ورور هغه څوک ورته راغلی ده، ماشال تاسو ګورئ، مشرانو ته موږ احترام لرو، پرې افتخار کوو. بیا چې یو معلول ته یو روغ ودرېږي، نو دا یو غټ افتخار ده چې معلول کار کوي. کاکا به راته ووایي چې د ستاسو تذکیرې څومره وخت نیولی ده او کوم ځای ته مو کار رسولی. لومړی خپل ځان معرفي کړئ، ستړي مه شئ. زما نوم صدیق الله دی، د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. راغلم د احمدشاه بابا مینه کې تذکیره اخلم او سار راغلی، انشاءالله کار نور خلاص دی، بس دغه مراحل دي چې نور جمع کیږي. حضور خیر. ښه، تاسو دغه معلول په چوکۍ کې ګورئ یا په خپل ویلچر کې ګورئ چې ناسته په بایسکل کې، هغه څوک چې معلولین دي د یو روغ په صفت څه ویل ورته غواړي؟ ولا هماغې ته موږ یو چې هر یو معلول داسې متخواري وکړي، لکه دې ورور چې کړی ده، باید داسې په یو دغه باندې کښېني، یو حیاتي وکړي، یو بل څه وکړي، د سوال او د دې شیونو دې لاس واخلي او د هېوادوالو خدمت دې وکړي، لکه دا ورور چې څنګه ناست دی، په مېړانه دې همداسې خدمت وکړي. ښه، هغه معلولین چې داسې کار کوي، روغو ته څه کول په کار دي چې دوی سره څنګه برخورد وکړي؟ دې سره باید ښه برخورد وکړي، په دې باندې موږ فخر وکړو، افتخار وکړو چې زموږ یو معلول ورور داسې ناست دی او زموږ خدمت کوي. یو معلول چې په لاره تیریږي، څه دې په زړه کې تیریږي دستا؟ ولا چې افسوس پې کوه، ول الله اکبر وایو چې الله تا
تل پس باندې پوی کې او تل وی ذاتي ډیر په مایسه کې او ډیر په خفه کې ها تاسو به دغه د الکترونیکی تذکیرونه وای دغه پروسه څومره شفافه ده څومره پرځای ده څومره تاسو ورته خوشاله الحمدلله سل فیصد ته مون خوشاله یو په دې باندې مون فخر کوو چې خپل یو د حریت کار تم د سی په دغه باندې واخیست ښه درانه معلولین دې همدغه شیبه د تلویزیون نه ګوري څه پیغام ورته لري د یو روغ په صفت چې څه وکړي نو هغې نه موږ همدغه دغه لرو چې همداسې یو خواري وکړي یو همت وکړي بس یو کاري زمینه ځان ته برابرې کړي او پخپله د هېوادوالو یو خدمت وکړي له تاسو ډېره مننه ورور تشکر الله دې زړه ښه درانه لیدونکو دا هغه څوک و چې د ده کار ماشاءالله عبدالبصیر بریالی ورور خلاص کړی ده دی مکمل راضي و د دې معلول ورور نه نو افتخار کوو چې معلولین کار په ساحه کې وي او کارونه په بریالیتوب پای ته رسوي مننه لیدونکو بیا هم خره غلې خوشاله اوسه تاسو ولیدل چې زموږ معلول ورور څنګه کار کوي د فعالیت مو د کار په ساحه کې ولید خوشاله اوسه نو درنو کار وکړي انسان د کار کولو لپاره پیدا ده او هر څوک باید خپل فکر خپل مغز نه کار واخلي ترڅو ټولنه کې ژوند څه آرام وکړي او نسبتا آرام اوسي نو بریالي ورور تاسو د سر سلی بیا د وری وکړه چې هلته ما کار کوي کار دی ول پرې خو د ککاو دي څه کار دی کوم مننه هلته زه د انګلیسي د ژبې او د کمپیوټر استاد ما تقریبا څه د پاسه 15 کاله مې هلته کار وکړ البته هغه شاګردان هلته راتلل چا چې انګلیسي ژبه او کمپیوټر زده کوو چې معلول ول او د هغوی لپاره په کورسونو کې او پوهنتونو کې د انګلیسي ژبې او د کمپیوټر زده کړې زمینه مساعد نه وه چې د سره سلیب له خوا نه په مستقیم مالی ملاتړ باندې په خپله سره سلیب پورته میدی سنټر کې هلته دوی راغوښتل کېدل او ما ورته د استاذ په اسمو ته کار کوو هلته مې کار وکړ وروسته هلته دا سیستم چې موږ کوم استاذ په اسمو کار کوو دا قراردادي و نو کله چې سم امنیتي و بعضې مشکلات پیدا شول هغه فنډ چې کوم په همدې بخش کې و هغه راکم شول د دې له وجې بیا هغه زما قرارداد د سلسلې سره فسخه شو هغه نور هم بیا د پروسه شروع شوه خو ما د هغه نور بیا په الکترونیکي تذکرو کې وظیفه نیولې وه بیا ما نور هم شکر چې لاړ سم هلته د استاد په اسمه باندې کار وکړ ښه بریالی ورور د معلولین چې ځای پر ځای کښېني نو دوی یو څه چاغېږي تاسو ماشاءالله وزن خو ډېر زیات هم نه ده خو خبره دا ده چې باید وزن جوړ نه کړي ځکه چې موږ تاسو بیا وړلی نه شو کومې لوبې کوئ یا کومې لوبې مو خوښېږي ورزش ته هم ضرورت کوئ نه کوئ بې له شکه چې ورزش ضامن د صحت ده زه خپله د باسکټبال ویلچر باسکټبال شوقي یمه مخکې مې کوو مخکې له کرونا پورې هم تلمه سره سلیب کې مې کوم هغه ټیمونه چې هلته جوړ دي هلته ما ویلچر باسکټبال کې باسکټبال کوو هفته کې دوه ورځې تلو پنجشنبه او جمعه بیا کله چې کرونا راغله او هغه نه پس بیا تر اوسه پورې نه یم تللی او د مصروفیتونه مې دلته په دفتر کې ډېر زیات وو او زه خپله د ورزش شوقي یم په کور کې هم سپورت کوم ورزش کوم مختلف هر کوم یو څه زه کوی سم او دې کې شک نشته چې ورزش سلامتي او صحت ده او که غواړي چې صحتمند اوسېږي نو باید ورزش وسي او معلولین ته مې وینا دا ده چې خصوصا هغه کسان چې فعالیت یې کم ده وظیفه نه لري په کور کې دي نو دوی دې خپل خوراک سره لږ پام وکړي هغه ثقیل شیان چې باعث دي دوی دې چاغښت کې دا دې نه کوي او کوشش وکړي چې فعال اوسېږي ورزش دي وکړي کم ورزش چې دوی کوی سي ضرور نه چې باید حتمن د جیم ته لاړ سي یا کوم بل کار وکړي کم ورزش چې دوی کوی سي هغه دې وکړي نو انشاءالله صحتمند به وي ښه لیدونکو بعضې داسې معلولین دي چې د هغو سره شاید ډیره خطر هور سره وي د هغو د فکر نه باید کار واخیستل شي نن به بریالی ورو راته ووایي چې دا اوس چې ما ورته په کومه برنامه یا خپرونه کې قرار لرو خبرې مو خلک اوري تصویر مو ګوري څه طرحه لري د دې خپرونې لپاره نور څه پکې زیات کړم چې د ستاسو د فکر نه زه کار واخلم ښه سوال مو وکړ تاسو نه مننه چې داسې یو پروګرام جوړ کړی ده
او د ژوندون تلویزیون د رهبری نام زړه له کومه مننه کوم چې داسې یو پروګرام جوړ کړی چې د معلولینو هغه په نوبت سره ووایم، یا هغه معلولین چې دوی ورسره ارتباطات لري دوی د ژوند باندې دوی په اړخیزه فعالیتو باندې روښانی اچوي، او د ده پروګرام طریقه چې د ژوندون په تلویزیون طریقه نشتېږي نور معلولین ته دا انرژي ورکوي، دا سوژه ورته ورکوي چې دوی هم باید که ناستوی پاتې شېږي او که ولاړ وي نو حرکت دې وکړي، فعالیت دې وکړي، ځان دې خپل فعاله کړي. صحیح ده چې معلولیت محدودیت یو شعار ده چې معلولیت محدودیت نه ده، گرچه په افغانستان کې معلولیت محدودیت ده دې کې شک نشته، سل فیصد محدودیت ده معلولیت، خو د افغانستان نه د باندې بیا معلولیت محدودیت نه ده په دې کې هم شک نشته. زه دا وایم چې همدغه ابتکار چې تاسو کړی ده تاسو د خدای پاک نور هم پکې قوت درکړي، نور تلویزیونونه دې هم دنه حداقل یو څه واخلي چې موږ نور ډېر تلویزیونونه لرو، دغه تجارتي نور کارونه چې د کې دا دې هم وکړي، خو دغه قشر ته دې هم یو اندازه خدمت وکړي، هفته کې یا دو هفته کې یو ځلي همداسې د دېرش دقیقو یا د یو ساعت یو پروګرام دې جوړ کړي چې معلولین سره ارتباطات ولري، د معلولین فعالیتونه دې پکې راونغاړي، کوم کار معلولین کولی شي، کوم یو نشي کولی، بیا همداسې هغه پانتونونو سره یا علمي بخشو سره یا مساد سره دې هم خبرې وکړي چې واقعا دوی کوم کارونه کړي معلولین ته، هم دې معلول سره وغږېږي چې معلول ته چه ورسېدلی، چې کوم مؤسسه که دوی راجستر دي هغه مؤسسه د معلولینو په نوم باندې فنډ اخلي، آیا په معلولین ته ورسېدلی که نه، داسې یو شی هم که پکې ور اضافه شي او نور تلویزیونونه هم داسې یو سوژه واخلي نو دا دې کې شک نه وي چې هغه ټولنه به ورو ورو د معلولینو سره خپل ارتباطات ښه کړي، او معلولین به هم وکولی شي چې د همدې شرایط نه چې را پیدا کیږي یا را جوړیږي هغه زمې استفاده ترې وکړي. ښه، لیدونکو د بریالي صاحب دغه طرحه یا د ده دغه فکر ما د ځان سره واخیسته، کله کله ور چې تاسو سره په فکر کې څه ګرځي نو کیدای شي د ژوندون په سکرین باندې د معلولینو په همدې خپرونه کې یوه شمېره د وخت په تېرېدو سره درته اعلان شي، ښه فکر راکړئ چې د ستاسو د فکر نه کار واخلم، هغه ستونزه چې زه پرې نه پوهېږم تاسو به پرې پوهېږئ. انسان تر څو چې ژوندی ده کله چې مري تر هغې باید زده کړه وکړي، له یو بل زده کړي. بریالی ورور، دا چې تاسو په دوو پښو معلول یاستئ بیا کاري ساحې ته ځئ، خپل ځای څوک در سره همکاري کوي، ډیره ستونزمنه نه ده؟ د کې شک نشته چې محدودیتونه شته، خو زه خپل د کورنۍ خصوصا خپل د پلار سل فیصده حمایت ځان سره لرم، او زه خپل پلار سره وظیفې ته ځم، هلته وظیفه کې اوسم، بیا دوباره بیرته دغه سره بیرته راځم. که چیرې محدودیت راته نه وي په لاره کې یا په د وظیفې په کاري ساحه کې، نو بیا ماته هم څوک ضرورت نه وي چې ما سره لاړ شي یا بیرته راشي. متاسفانه وایم یا له بده مرغه وایم یا بدبختانه وایم، موږ ته په کاري ساحه کې ډېر زیات مشکلات دي، خصوصا څوک چې د ویلچر نه استفاده کوي تګ راتګ دوی ته خورا مشکله خبره ده. ښه، بریالی ورور، دا چې تاسو خپله ویلچر لرئ، داسې ډېر معلولین به وي چې هغه د ویلچر وس به نه لري، بعضی معلولین په امساو باندې حرکت کوي، بعضی به هغه یو شان امساو ته اړتیا لري چې نابینایان دي، دغه امکانات څومره په افغانستان کې شته د معلولینو لپاره؟ که نه شته د کوم لارو نه سړی کار واخلي چې هغه معلولین چې په لرو پرتو سیمو کې اوسیږي د دې په ارمان دي چې کاشکې یو ویلچر مې درلودی، کاشکې امساوې را سره وی، دې برخه کې څومره مشکلات موجود دي؟ دې کې شک نشته چې دا مشکلات شته، ویلچر نشته معلولینو ته، یا بعضې مسد چې راوړي هغه د افغانستان د معلولینو په نوم یې راوړي او بازار کې بیا خرڅوي، دې کې شک نشته، دا زه خپله شاهدي یم. خو سره له ده هم د سره سلید نړیوالې کمیټې خورا ډېر زیات کار کړی ده، خصوصا د اورتوپیدي څانګه یې د اکثریت معلولینو ته یې د ویلچر او نور وسایل چې دې ته ضرورت دي روزمره دې ورته مهیا کړي په رایګام توګه، پیسې ته نه اخلي، فقط مراجعه کوي، هغه شاته مهیا کوي. سره له ده هم بعضې لرې پرتو سیمو کې دا مشکلات شته، ویلچر خو به هغه معلول ولري، خو هغه لرې پرتو کلو بانډو کې بیا هغه د ویلچر لپاره د استعمال جای هم نشته ده پکې، نو معلولین او مؤسسه دې کوشش وکړي یا د همغږې د معلولین سره یا همداسې کومې تاسو چې کوم پروګرام اوس ده د دې طریقه د مؤسسات سره باید تماس ونیول شي چې دوی څومره امکانات لري چې دغه معلولینو ته
دغه وسایل ورو رسیږي، حساب ته استفاده کولی شي. یو او دویم د شادو مالونو کوم وزارت چې ده، فکر کوم دا بخش ډېر زیات دوی ته مربوطېږي، چې د امکانات ډېر کم هم دي. خو که داسې پروګرامونه چې اوس موږ او تاسو پکې لګیا یو پروګرام جوړو، نو دا ډېر کولی شي چې همکاري وکړي، هم د معلول معلومات راواخلي او هم د مسد چې په دې بخش کې کومک وسي، چې یو هماهنګي را جوړه کړي چې دغه وسایل دوی ته رسېږي. درنو لیدونکو وایي چې بیرغ مو تور سور او زرغون په کار ده، او کلک د پولادو یو تړون په کار ده. افغانانو خویندې ورونه یې ټول نور نو په سمه لار سمون په کار ده. را به شو دې سولې ته به راشو چې معلولین هم حق لري چې د دې هېواد په اړه فکر وکړي. ستاسو خپل فکر څه ده؟ څومره ځورېږئ؟ سولې څانګې ته یا سولې بخش ته د کوم پروسه چې اوس روانه ده دې ته که وګورو، نو دې کې شک نشته چې جنګونو چې د تقریبا اوس نیم قرن پکې راتېرېږي، 50 کال ته تقریبا نږدې یو، د افغانستان چې په نړۍ کې یو سیال هېواد و د سیاله غورځولی، دې کې شک نشته. هم یې اقتصاد ته سیاله غورځولی، هم یې نظام، هم حکومتداری نظامي بخش ده، که هر څنګه ده همداسې وګړي هم د ژوند او د سولې نعمت بې برخې کړي، دې کې شک نشته. او د ناخوالو نتیجه موږ او تاسو ګورو، که زه یمه که دماغه نور معلوم یا ورانی ده یا اقتصاد، هر څه پکې له منځه تللي. نو خدای دې سوله راولي او زه نه دعا ورته کوم. ښه، هغه څه چې ما نه په سوالونو کې پاتې شول د پیغام په ډول لیدونکي تا ګوري او د راډیو نه دې اوري، نو مهرباني وکړه څه پیغام ورته لري؟ مننه تاسو نه. اول خو تاسو ډېر مننه کوم چې ما ته وخت راکړ او یو پروګرام را سره جوړ کړ تر څو کولی شي د زړه خواله وکړم. دویم، زه د ژوندون تلویزیون له پردې نه اول د حکومت چارواکو ته دغه کوم چې د معلولین حق نه خوري او د حقو ته ورکوي. معلولین تاسو نور شی نه غواړي، کوم قانوني حق چې ده شرعي او د افغانستان د اساسي قانون په رڼا کې چې ده هغه ورته ورکوي. او معلولین نه مې غوښتنه دا ده او پیغام مې ورته دا ده چې یو څه زده کړئ تر څو وکولی شي خپل روزمره ژوند په ښه توګه مخته یوسي. مننه، ښه وخت. ښه، عبدالبصیر بریالی ورور، ډیره مننه، زحمت مو درک په لدې دوی خوشحاله شو. بیا به هم راځو، دا به نه اولنۍ وار وي نه اخرانۍ، بیا به هم د استاد وړتیا نه موږ کار اخلو، تاسو به ټولنې ته ښکاره کوو. مننه. مننه. ښه، لیدونکو تاسو د عبدالبصیر بریالی ورور ټولې خبرې واورېدې او دی مو ولیده. نو دغه د معلولین څنګه چې خلک فکر کوي چې دوی بې حوصلې دي، نه، دا دروغ ثابته شوه او ثابته ده. او چې معلولین کار نه کوي دغه د کار کوي، دا چې څوک کار نه ورکوي هغه د دوی کار ده، خو موږ خپل وسه کوو. نو معلولین اوس هم پاڅېږي، اوس هم وخت شته، حرکت وکړئ که په شرایطو برابر وي، ښوونځي ته تر پوهنتونه لوړ تحصیلات ترسره کړئ. الله به مهربان شي، وخت به دا جنګونه نه وي، سوله به بیا به حق حقدار ته رسیږي. د کیمرې په بخش کې آصف ارمان را سره وو، له ده نه هم ډېره مننه چې ډېر په حوصلې خپرونه را سره ثبت کړه. تر بلې خپرونې چې زه سهارګل سهار د هیلو بڼ خپرونه کې یو بل اتل معلول در پیژنم، ما سهارګل سهار ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې چارې، خوشحاله اوسئ.